کوم خنداګانې دي دا غي اندازه کیږي چې تاسو ډیر زیات خوشاله یې خبرې درې بکیږي خو زموږ چې د موسیقي او د خوشالو د سلسله هم مخکې بوزو او دې وخت کې چې کوم سندرغاړي تاسو په خدمت کې راغواړم نو هغه د هیڅ تعارف محتاج نه ده تاسو په ټي وی باندې په ریډیو باندې او په فلم کې د هغې اواز اورېدلې دی هغه هم کتلې ده او ډیره زیاته ستاسو خوښه وه خو تیر شوي 15 کالو نه هغه د دې رنګینو دنیا نه په شا وه او بیا ستاسو ډېرې مینې هغه مجبوره کړه چې هغه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې راشي او ډېره موده پس راځي بلکې په شمشاد ټلویزیون په ړومبي ځل 15 کاله بعد راځي نو زه هیله لرم چې کله زه هغه راغواړم تاسو به هغې له ډېر زیات د زړه د کومې داد هم ورکوي او د هغې استقبال به هم کوي او د هغې نوم د هیچا نه پټ نه دی ستاسو د لاسونو پړکا کې راغواړم شبنم शुभ तंत्र